خاجو په دې ټیم کې څنګه تاسو پته لګیږي زمونږه د خلکو سره خبرې تر روانې دي روان الیکشن حواله سره په دې ټیم کې کوم دی نو زمونږ سره یو بل رور ولاړ دی هغه په گاډې باندې بڑا بیری خرڅې موږ ته په کولو کې بڑا بیری وایو نو هغه هر څه او د موند سره تعلق ساتي هغه سره خبرې کوم رور څنګه خیر ته خی نوم دې سره سرایده سومره واخنه بڑا بیری خرڅې مزدا دو دریو کال نو خرڅو دریو کال کلی ته دې را دی کنه بس میاش دوه بعد چکر لګو ته ډېر وخت پز زیرا بس سکه نو بس پی څومره وخت شو کلی نه راغلی دلته میا شو شو او خو الیکشن را روانه په دې خار کې بینر لګیدلی دي استاد ولې حقیقي الیکشن شته کو نشته شته دی بالکل شته دی هلته مو مسلیم ډیر وی سوس مسلی لري چې یو کس پاس شي نه غته فل خلق بیر مسلی هلته ځکه دین سبا شروع ډونه خراب دي سکولونه نشته کنه هلته ډیر مشکلات دي مړنن سبا سکولونه نشته دی روډونه صحیح نشته دی اسپیتال نشته بل څه نشته په ډېری مسلې دي هغه د مریض پېښور ته راوړو کله باجول ته وړو په علاقه کې د سره نشته موږ تحصیل انبار سره تعلق ساتو ضلع مومند کې مطلب هلته د اسپیتال مسلیم دي د سکول مسلیم دي د بجلی مسلیم دي د اوبو مسلیم دي ټولې مسلې مسلې دي نو داسې یو کس په کې نشته چې الیکشن ته ولاړ تا په تصویر کې څه کړی چې یاره دا به پکې ټکي او دله به وټ ورکوو چې یاره دې به زموږ مسلې خلک نو بس ډېر کسان شته دی که نه خو لکه بس صرف پاس شوي دي او بس بیا اسم نه دي کړي زموږ آزاد نه به یو بلال ولدرېدو لس کاله حکومت هلته کړی دی خو دا لا یو کار هم چېرته نه دی کړی په زندګۍ کې و د پی ټی آی حکومت و هغه ګزاره کړي څه لږ ډېر کارونه یې وس کلي ته پی ټی آی کې هغه د پی ټی آی ستا نقصان نو دې دله به اوټ لدی کلي ته ګناه خار کې ان شاء الله اوټ لبه ځو خاص اوټ لپاره به خاص اوټ لپاره به ځو دا مخه خوشاله خبره چې خلک اوټ اچول د پاره تیار بالکل اوټ اچول د پاره تیار یو بس ان شاء الله زوب کلی ته ډیره مننه شکریا شاله شي قدرمنو دا ورور چې کم دینه د مومند سره تعلق ساتو په دې خار کې روزګار کی او مومند کې چې کم دینه سم سهلې دی غو ته مونږ ته چې کم دینه غو ویلو یقینا چې تاسو بوري دلې وي د بجلی مسله دا آلته کې چې کم دینه دا اسپیټال مسله دا ټو دبه دا مې چې دا سکول مسلې دي ټوله مسلې مسلې دي نو دا ورور وي کوڅو کم پاس شو نو الله دیو کی چې موږ بس دا بار د واغو چې ساسه غ مسلې چې کوم دینو خلق ان شاء الله مې رب الله دیو کی چې داسې یو کثر راشي چې مومند دغه مسلو ته پاملرنه وکي بل او خلې بالکل ډیر مننه شکریا